دو ورځې مخکې خبره ده، کوم ملګری چې دی جمعات کې هغو ته معلومه سحر مانځه له سره تم زما کشرې زوی چې ټول نه کشر اذان سره نه راولم جمعات ته، نه هغه جرا شروع کړو زه سره ځم مهراجه ځم پسې مې شاته دلته ودرو. نو هغه چې ولد دالی نو دومره په چغه امین وي، دومره په چغه چې زه څه وایم چې څنګه امین وي به یې شروع کړه، قل هو الله احد الله په زوره زه په دې منځ کې دا لکه غلی شاهو کاری غلط نه دی، خو لکه ماشوم دی هغه زه لمونځ کوم، لمونځ کې چې امین وي په امین پسې به سوره اخلاص وي، دا د هغه ذهن دی چې سلام مې وګرځوه نو اوس ما چې یاله بس بس استغفر الله استغفر الله من ته سلام ماشوم دې مراځه به بار مو ځل کې مې ته څه کې زمونږ د خلک دې قصو سره نه دی عادت اوس که دا ماشوم دا کار د عربو په جومات کې وکړي نو ټول ورته ګوري ماشاءالله لوی سړی شي ډېر ښه، او یو به ولې په سر لاس راکاږي، بل به ولې په اوږه لاس راکاږي، بل به ولې سر ښکلی، او الله دې نیکمل لوی کړه والله دې دیسه والله دې دیسه. د دننه دوه پتې مخکې دا خبره دوه پتې مخکې زه چې کله ناکله د عربو صفتو کوم خصوصا د دوی که نه هسې نه کوم زه سحر مانځه راتلمه او ما سره ما دا بچي ما زامن مې جومات ته راوستو سحر مانځه یو نشه ایز روانو دي چې تېرېدو په لار به ولاړ مې دلته تیاره ده لیټون هم دي تاسو ته د روډ باندې خراب شوي توره تیارې بالکل هر څه غلي غلي زه مانځه ته روانو نشه ایز پکې دي کوڅه کې روان نو لري نه ما ته دا وي وي ماشاءالله ماشاءالله تبارك الله وي ته په لوی خیر باندې چې دا وړه وړه مشورن ته جومات ته روان کړي او هغه جمعه ته نه تو هغه نشه ایز په کوڅه کې ورننه وته چې نشه من شي کول خو دې ما ته وی چې ته په لوی خیر باندې چې ته دا واړم جمعه ته بوځي دخل بودی بدی او زمون دا کما شوم دی جمعه ته راوست دا لري جا هو کت ما یو پیر دغه سره موږ کو په اسلام آباد کې د شیخ العلامه ډاکټر فضل الهی حفظه الله لوی عالم دی دلته دی ډیر وخت پوري په جامع امام کې استاد مو ناغه چې کله دا خطبه ختم کړه نو ماشومان دغه په جمعات کې ډیر وو دا هغه د خلکو ته ویرا ولي هغه دا خبره کوله نو جمعات کې ماشومان ډیر نو بازو پکې خبرې کولې او به سره نو چې کله خطبه ختم کړه او بیا مونږ شو نو شیخ بیا سپیکر راغس زه بالکل د مخامخ سب کې وته ناس نا شیخ وی وی دو خبرې یادې کوي نن وی ما د ماشومانو بازو آوازونه واورید زنانو زی بکو شاته زنانو زن سر ماشومان روست او شور کوي حرم کیم تاسو بده شور اوري وی دو خبرې واوري د ماشومانان چرته من نه کید جمعتون نه سماله مو ته نه دو بدل ته زون پزین کو ولاړی یو دا خبر وکړه دوی ما وی چرته د دوی مور پلار ته به په دې سینه ګوري چې سترګې به زیره وباسي یو قسم د دوی پلار ته کده ماشوم د پلار سره دغلی نو پلار ته بوله نه ګوري او کده مور سره دغلی نو خیندو ته دایم چې مور ته بوله بد بد نه ګوري ماشوم له وشو خبره ختم شو او زمونږ غو شر بيزي شروا دي دا پلار غریب چې دینه زرونو ته ګوري هر طرف نه بغښو وشته کی یو به سوال نه راوي دي کنه نو زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس کده کار منګو اسی سری خلک ویل کزه چې سجده باندې ماشوم را دی بوګي او زه سجده وکړم شاید خلق وسو ندی خبر د دین نه اصل دای چې موږ د دین نه ډیر لري پاتې شي دین مو پخته د دین د پاره الحمدلله پښتانه قرباني مور کوي پښتن ګره په دین باندې هر څه قرباني مال بچی سر وینه هر څه افسوس دای چې پښتن په دین پویږي نه پای کی یو غټ لاس د علماء او د مولیانو دي چې دوی او ته سیدین خوول نه دي او دیم زمنګا ګناه دې چې موږ کوشش نه دې کړې چې سيدي معلوم والله زموږ په حال باندې رحم وکړي.